ګرانولیدون کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د نن په درس کې غواړم تاسو سره په دې خبرې وکم چې څنګه کولی شي تاسو کویک بوکس پروګرام کې د یو څخه زیات وینډران همزمان په یو وخت کې جوړ کړئ. یعنی په تیر درس کې مونږ په دې خبرې وکړه چې څنګه کولی شو سنگل وینډر مونږ په کویک بوکس پروګرام کې اضافه کړو. اوس که چیرې تاسو غواړئ ملټیپل وینډرز په کویک بوکس پروګرام کې اضافه کړئ، دا کار څنګه کولی شئ؟ او تر څنګ یې که چیرې ستاسو د وینډرانو لیست په اکسل پروګرام کې اوسي او وغواړئ هغه کویک بوکس پروګرام ته تاسو امپورټ کړئ، نو دا کار څنګه ترسره کولی شئ؟ نو نن غواړم تاسو سره په دې باندې خبرې وکړم. نو دې دپاره راځم کویک بوکس پروګرام خلاصوم او دلته کې وینډرز باندې کلیک کوم ترڅو مونږ ته وینډر سنټر خلاص شي. نو که چیرې مونږ وغواړو چې د یو څخه زیات وینډران یا ملټیپل وینډرز په کویک بوکس پروګرام کې اضافه کړو، دې دپاره راځو نیو وینډر ته. دلته چې راغلو دلته یو کمانډ په نوم د اډ ملټیپل وینډرز په دې کلیک کوو. په دې چې تاسو کله کلیک وکړئ د اکسل پروګرام غوندې یو شیټ تاسو ته خلاصیږي او هغه مهم او اساسي فیلډونه چې د یو وینډر دپاره پکار دي هغه خپله په شکل د ټیبل مونږ ته راوړي. تاسو وګورئ دلته وینډر نیم دی، کمپنی نیم دی، مسټر مسز دی، فرسټ نیم، لاسټ نیم، فون نمبر، دغه شیان دي مونږ سره. نو که چیرې ستاسو د وینډرانو ډیټیلس یا انفارمیشن یا معلومات تاسو سره کمی، مثلا د وینډر نیم دی، کمپنی نیم دی پکې، او په همدې شکل فرسٹ نیم او لاسٹ نیم تاثر دی، او بل مونږ سره مین فون نمبر دی، ایمیل ادرس دی او ایڈرس دی، نو تاسو سره دلته ډیر فیلډونه. که چیرې تاسو غواړئ دا نور فیلډونه ختم کړئ، مثلا میډل انیشل، او په همدې شکل باندې مونږ سره دلته وګوري لیکلی دی چې مسٹر یا مسز دا ختموي، فرسٹ نیم لاسٹ نیم دا ختموي، فقط وینډر نیم لیکي، کمپنی نیم لیکي، مین فون نمبر، دا نور شیان. دې دپاره تاسو کولی شئ راشئ چیرته کسٹمایز کالمس ته. دلته چې راغلی دلته وګورئ مونږ سره ډېر شیان دي. زه ورته چې یاره دا وینډر نیم دی صحیح، دا مشکل نشته، کمپنی نیم دی، خو دا مسٹر او دا مسز دا ریموو کا، فرسٹ نیم ختم کا، میرل نشلم ختم کا، لاسٹ نیم ختم کا، فون نمبر دی فیکس ختم کا، الٹرنیٹیو فون نمبر ختم کا، ای میل دی دغه یو ایڈرس دی، دا نور ایڈرسونه ختم کا. نو فقط دغه پنځه فیلډ مونږ ته پکار دی او بس. چې کله تاسو اوکے باندې کلیک کړئ نو تاسو وګورئ مونږ ته هغه پنځه فیلډ چې مونږ انتخاب کړي هغه به مونږ ته راوړي. اوس تاسو کولی شئ ډېر په اسانۍ سره خپل د وینډر انفارمیشن دلته اډ کړئ. مثلا ما سره یو وینډر دی په نوم د علی اینڈ برادرز. دلته صرف مونږ ته څه ټپس راکوي د ډیټا د اډ کولو لپاره، دا زه کلوز کوم. دلته راځم لیکم علی اینڈ برادرز په نامه باندې مونږ سره یو وینډر دی، دوی څخه مونږ همیشه آیټمس اخلو. کمپنی نوم د دوی چې شیرې زه ورته چې همدغه علی اینڈ برادرز دی، دا د دوی کمپنی نوم دی. فون نمبر یې چې شیرې زه لیکم چې 0 40 30 50 او 50 ته یې نمبر دی، 50 مې ورته ولیکو. انفو کې لیکم چې انفو اٹ کابل سیلس اٹ کابل سیلس ډاٹ اے ایف، دا مې ورته ولیکو. او ایڈرس چې شیرې زه ورته لیکم چې ڈسٹرک نمبر 5 کابل افغانستان، دا مرتو لیکو، دا ایڈرس دی. په همدې شکل مونږ سره بل وینډر هم شته دی. مثلا زه لیکم چې زحاک په نامه باندې، زحاک آی سی ټی په نامه بل وینډر دی مونږ سره، او د دې کمپنی نوم چې دی همدا کمپنی نوم یې زحاک دی، او د کس نوم دی فهیم وردک، د مثال په طور باندې فهیم وردک مې ورته ولیکو. او فون نمبر یې چې دی زه لیکم چې مین فون نمبر د دوی چې دی دا دی مثبت 93، دا مې ورته ولیکو، او 25 مې ورته ولیکو، دا نمبر دی مثال په طور باندې، صحیح شوه. او په همدې شکل ایمیل ایډرس لیکم چې زحاک آی سی ټی انفو اٹ زحاک آی سی ټی ڈاٹ اے ایف، دا مې ورته ولیکو، دا ایمیل ایډرس دی. او ڈسٹرک کې چیرې زه لیکم چې ڈسٹرک نمبر 3، صحیح شوه، کابل افغانستان، دا مې ورته ولیکو، دا ایڈرس دی. څومره وینډران چې تاسو اضافه کولی شئ دلته کولی شئ، د هغې معلومات تاسو شیئر کړئ، آرټ کړئ. د هغه نه وروسته چې ستاسو کار خلاص شو، انفارمیشن هم ټول ولیکلو، فقط سیف چینجز باندې کلیک کړئ. ګورئ کله چې زه سیف چینجز باندې کلیک کړم نو ماته به یو میسج راکوي چې دوه دانې وینډرز یا وینډران ستاسو په وینډرز لیست کې اضافه شو. ګورئ سیف چینجز باندې زه کلیک کوم، ټو وینډر ریکارډز
have been saved. Okay, click the Ganarusta close in the Hab Kunutasoguri, Dayo Humusar Pahuano Al Kuze Corporation, Ali in Brother, Au Fahim Wardak Damusar Cheshu, Izafashu. Au balance the Chiri Sefer, the currency Chira, Kalachitaso currency Artnake, automatically Agadapara, whom currency in the Habigi, Aus among whom currency Chira, Afghanida. اس کچیر تاسو وی چی مونگ سرا پا اکسل پروگرام کی زمونگ دو وینڈرانو لیسته پا دی مانا چی مونگا مخ کی نا دینا مخ کی چی مونگ پا کوئک بوکس پروگرام کی کارو کو مونگا خپل ڈیٹا ٹول پا اکسل کی رسولا اس آگا ڈیٹا زغوارم کوئک بوکس پروگرام تا امپورٹ کما نو داغا سخاولین کار چیز کم خپل دو وینڈرانو لیست امپورٹ کما نو تاسو بس چلو کی اول آگا خپل اکسل ڈیٹا بخلاس کئی صحیح وا نو زسم سکوم اکسل پروگرام خلاصوم رن تلاڑم رن کې مکسل پروگرام خلاص کو دلته ما سره یو لیست چې ما مخ کې خلاص کړو اماغه څه کوم امپورټ کوم دلته صحیح وا نو دې لپاره څه چل کوم راځم دلته وګورم ما سره په نوم د امپلوی لیست یو کمانډ فایل دی دا مې واغستو دلته تاسو وګورم ما سره یو امپلوی آی ډی دا ماته نه پکاريږي امپلوی نیم د فکر کې چې دا تاسو امپلوی نیم نه دی دا تاسو سره وینډر نیم دی صحیح شو دا چون یو لیست ما سره نو ما اوپن کې تاسو صرف په دې پوښ چې څنګه کولای شئ لیست تاسو کوی بوکس پروگرام ته امپورټ کی دا کانټاکټ نمبر دی او دا اډرس دی د کمپنی نیم مو سره نشته دی صحیح شو که کمپنی نیم اټکوي خطر کې کنه ضروری نه دی نو زه اوس غواړم دغه لیست څخه ما کوی بوکس پروگرام ته امپورټ کوم نو دې لپاره بس چلو کې لاړ را بشي تاسو بیا نیو وینډر ته دلته چې راغی الټ ملټیپل وینډرس ته به راشي دلته چې راغی دې کې بیا تاسو سره هغه ټیبل فارمیټ کې شیټ موږ سره خلاصیږي دې کې به تاسو څه چلو کوي هغه فیلډونه چې تاسو ته پکار دي هغه به پرېږدي او هغه فیلډونه چې نه دي پکار هغه به ختم کړي مثلا دې کې ما سره د وینډر نیم دی کنټاکټ نمبر دی او اډرس دا نور شیان ماته نه دي پکار مثلا کمپنی نیم دا ما سره نشته نو څنګه زه اټ کوم دلته نو راځم کسٹمایز کالم ته چې راغلم زور تم چې وینډر نیم دی کمپنی نیم لري کا فون نمبر لري کا فون نمبر ما سره شته وو فون نمبر دی ایمیل اډرس شته نشته سره فقط اډرس شته دا مې ریموف کو اوکی مې کلیک کو اوس تاسو وګورئ موږ سره درې کالم شو نو د ډیټا د امپورټ کول طریقه څنګه د اکسل پروګرام بخلاص کړئ اگر ٹول ڈیٹا بتا سو سلیکٹ کی کاپی بیک سلیکٹ چمکڑا کاپی بیک کنٹرول سی کاپی بیک اور اب شدل دس چلو کہ دیز کی بکلے کو کہ تاسو کنٹرول وی بانی بکلے کی یا پیسٹ نو اگر معلومات بٹول دل ترش کی خدای کی کزر نفر کلس نفر فرق نہ کی اگر نرستو بتا سو سیف چینجز بانی کلے کو کی نو تاسو سر بو نفر وینڈرز پ کوئک بکس پروگرام کی سشی اضافه شي وروسته به اوکی کلیک کړئ او دا به کلوز کړئ تاسو وګورئ موږ سره تقریبا و نفر وینډرز په کوئک بوکس پروګرام کې څه شو امپورټ شو دلته موږ سره اضافه شو نو دا موږ سره د ملټیپل وینډرز د جوړولو طریقه او د اکسل پروګرام څخه د وینډر لیست امپورټ کول کوئک بوکس پروګرام ته